کتون کلب خان شیرپوی ما په عبدالولی خان سپورتس کمپلیکس کې موجود یم. چرته چې د خدمت فاونډیشن د رضاکارو یو غونډه ده، په دغه کې مختلف تنظیمونو مشرانو له بلنه ورکړې ده، د هغوی تاثرات هم ترلاسه کوي. په دغې له خاص سره چې کوم دی د نه یوازې د خدمت فاونډیشن بلکې د چارسدي چې څومره صحافتي تنظیمونه دي هغوی ته هم بلنه ورکړې ده، ور سړی پکې خپل تاثرات چې کوم دی هغه وړاندې کوي. یقینا د خدمت فاونډیشن باندې زموږ د چارسدي به دومره احسان نه وي څومره چې د چارسدي په خلکو باندې د هغوی احسان دی. دا په دې له خاص سره کوم چې پرس که زه ځانواله م، نو ما به ورسره څومره کومک کړی وي، ما به ورسره په صحافتي دغه کې یو اکټیویټي به مې ولا وړاندې کړی وي. موږ سره دلته کې سینیئر جرنلسټ چې کوم دی زاهد خان هغه موجود دی، او د دې نننۍ غونډې د اهمیت باره کې به سره څو خبرې شریکوي چې اونکې دوی پکې ګډون کړی. زاهد صاحب، نن چې کومه غونډه را جوړه شوې ده د دې مقصد څه دی او څه مو لیدل؟ څه به وایي؟ جی الافغان بھائی، دا اصل کې الخدمت فاونډیشن دی او څنګه تاسو هم په فیلډ کې کار کوي او دا ډېر وخت نه لګیا یې هم دغه اکټیویټیز د دوی په یو ښه جذبه باندې لګیا دي. د الخدمت فاونډیشن دغه ملګري او لږ په چارسده کې په ټول پاکستان کې اوس خو پس ترکی ته هم تللي دي، نو واقع ده چې د ستایل وړ دوی کارونه کوي. دا نن چې کوم د دوی پروګرام و دا اصل کې دوی ولنټیر خو دوی چې د خدمت په جذبه څوک کار کوي بغیر پیسو هغه ولنټیر دي، نو د خدمت په جذبه خو دوی د مخکې نه لګیا خو او دوی سره خپل پورس هم شته نه، د جماعت اسلامي یا د الخدمت چې کوم کسان دي نو هغه دوی سره وي. او چې کلم موږ داسې وګورو نو دوی هغه الخدمت جیکټې چولي ځای په ځای چې کوم ځای کې داسې افتونه راشي، که کرونا وه، که هغه سیلاب دي، که هغه زلزلې وي، هغه اسې صحافت راشي، نو دا خلک موجود وي په چارسده کې. د دوی د هیلت په حواله باندې، یعنی د صحت په حواله باندې دوی هسپتال دی، په ایجوکیشن کې دغه شان دي، خلکو له ودانۍ جوړې کړې دي، خلکو له کورونه جوړ کړي دي. د څنګه چې د نه خبرې شي چې خلکو له د سارو د ګیا پورې هغه انتظام کړی دی په هغه وخت کې په کله چې دا هر څه چې کوم دی نو نظام ګډوډ و د سیلاب په دې موجوده سیلاب کې چې کوم تیر شو. د دوی چې کوم پروګرام دی دا د ولنټیر پروګرام دی، او دوی دغه پروګرام چې دی نو د ولنټیر داسې یو تعداد جوړي چې هغه تعداد باقاعده یو تنظیم شي. دغه شان خو چې به کله سیلاب راغی یا به کله داسې آفت راغی نو دوی به خپل کارکونکو ته چل لکه روزې او پلاني پلاني ځای ته لاړ شي او خدمتو کې د خلکو نه چا به یو خپله خوښه وه. نو اوس دوی وایي چې دا موږ یو منظم سیستم جوړ کړو، نو د هغې په حواله باندې دوی چې کوم اعلان وکړو نو دوی خپل تعداد خو چې تر اوسه پورې په ضلع چارسده کې دا 800 کسان چې کوم دي نو ځوانان دوی رجسٹر کړی دي او رجسٹر ولنټیر دي. نو چې زه وګورم په چارسده کې د ولنټیر په اړخ ورته وګورم نو ولنټیر چا سر دومره په چارسده کې نشته. رجسٹر ولنټیر چې نو دا واحد 800 تعداد چې دا نن الخدمت فاونډیشن دا اعلان وکړي چې موږ رجسٹر کړل، او اوس چې دا 800 هم ډیر زیات تعداد دي. خدای مکاسه داسې حالات راځي او پای کې تاسو را 800 کسان چې دا غوي کار صرف او صرف دا وي چې هغه اپات یا هغه کم مصیبت چې وي چې په هغه کې د عام خلکو خدمتو کې نو دا ډیر زیات تعداد دی، او دوی داوود هم کوي چې دغه تعداد دوی زیاتول شي. نو زه خو وایم چې په دې جذبه باندې چې د خدمت په جذبه باندې که د ولنټیر چې کوم خبره ده، نو ولنټیر چې دوی کوم پروګرام اناونس کړی دلته کې نو دا زیم چې په چارسده کې غټ ضرورت دی، چونکې حکومت سره دا سیستم څه نشته چې هغوی دا ولنټیر والي، او دا بیا د حکومت نه د وس نه بهر هم وي، ځکه چې موږ تاسو هم کتلي دي، موږ هم دا وکتل چې کله داسې ډیزاسټر راشي لکه پریس کیو باندې، موږ د تیر سیلاب کې وکتل چې پریس کیو باندې ډېر زیات د مین پاور کمی و او پراپر میکانیزم نه، که هغه موږ د آرمی والو نو هغوی هم یو لمیټیشن و په هغه کې به که هغه موږ 1 2 کته نو خپل خدمت یې کړی دی، خو د یو لمیټ په یو لمیټ کې کړی دی. نو بیا د ولنټیر ډېر زیات ضرورت وي، او بیا د مقامی ولنټیر ډېر زیات ضرورت وي. نو که چې الخدمت کوم دا پروګرام لانچ کړی نو دا ډېر د ستاینې وړ خبره ده چې دوی دا پروګرام لانچ کړی دی، او زه د عامو خلکو نه دا یو خواست کوم عامو خلکو ته چې هغې د سیاست نه بې شکه چې اوکې د دوی جومات له نه ورکوي، شکه چې دوی د دوی سیاسي جلسو له نه ځي، خو د خدمت په حواله باندې که دا دوی پراپر یو پلیټ فارم جوړي په چارسده کې د چارسده د ولس د خدمت لپاره، او بیا مصیبتونو کې د دې لپاره لاس ورکول لپاره، نو بیا دې په دې ولنټیر چې کوم دا پروګرام شروع کړی دوی چې 800 پورې پکې رجسٹر دی، او دا د چارسده په تاریخ کې یو ښه رجسٹریشن دی او ریکارډ رجسٹریشن دی چې پراپر یو پروګرام کې د ولنټیر پای کې دا خلک رجسٹر دي. نو زما د ولس نه د عامو خلکو نه د چارسده خلکو نه دا خواست
درخواست ورته چې په دې پروګرام کې ځان رجستر کړي بیا درته يم چې بالکل چېړم نه غواړي اوټول مور کوي بالکل چې سیاسي جلسې لار نه شي خو په دې ولنټیر پروګرام کې خپل ځان رجستر کړي چې سبا سه مصیبت راځي چې سبا صدا سه حادثه راځي چې پاغه کې د قوم د 400 چې کم دی نو یوځای ولاړي او یو پراپر میکانیزم به د غیلاندی بیا موږ خپل خدمات وړاندې کوو ډیر زیات مننه کوم ګرانو کتونکو دا زاید خان زمنګ سینیئر جرنالیست چونکې زلګ لیټ را لمه چې کوم معلومات ما سره نو هغه معلومات منګ دا غینه تر لاسه کول دا پتر ته لګی دا چې 800 رضاکار چې کم دی نو دی وخت کې خدمت فاونډیشن 400 کې رجستر کړی دی چې غینه شادي کارت نمبر پتا موبایل ار یو سی چې کوم دی غاغستی نوید خان کارکون دی او چونکې د دغه ډلې یو کس خوم دی س نظر ساتي د کوم 800 کسان چې دی نو د کتاب سره د نورو ډلو خلک شته دی بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه شکریا الف خان بي تاسو زکه چې تاسو په هر محاس باندې په هر ځای کې د عوامو आवाज مجتوي او د پروګرام نوم تاسو خپل اور کوي او بالکل جی دی دغه کې مونږ سره کافی خلک داسې دي چې هغه د نور ګوندونو سره د نور سیاسي پارتو سره غي تعلق ساتي او دلته مونږ سره د الهدمن فاونډیشن په دی ولنټیر کم زمونږه زغه په دی کې مونږ سره رجستر شوی دي مونږ سره دي او دا 800 کسان دا 800 کسان دي په 400 کې دا مونږ زکه دلته دا کوچ دا سه تاسو قتل چې په 2010 کې سیلاب او دا غینه مخ کې کم چې آی ڈی پی زو دا سه نور کومه پتون راځي یا دا اوس کوم ریسنت سیلاب تیر شو نو دې کې الهدمت فاونډیشن چې کم دي دا رضاکار چې کومو دي ډیر خ کردار مدا کو دا غینه مخ کې مو نو مونږ چې دا لک زیاتم کو او دا خلک چې کم دي په دې دغه باندې مونږ راغوندو دا سه سره راشي چې دې ته مونږ میسج کو چې ټول لازي او دې خلکو خدمت مونږه د قبیلا تفریق بغیر رنګ دا مونږ د هلکو خدمتو کو نه دی پوجبان دا پروګرام مونږ د اغیر لپاره کو مونږ چې دې سردی انکرجم شي او یو مطلب د الهدمت فاونډیشن چې کوم مقصد دی جاګنم خبر شي اډی رضیات بلنه کوم ګرانو کتون کو په دغه کې مونږ تم د خبرو مقراله مونږ په کې دغه خپل خبرې چې کوم دی غ شریک کړي چنن خو په خدمت فاونډیشن باندې کوم خلکا تنقید کوي نو یا خو سیاسي اختلاف لري یا دغه د بنیتې د بغض بيماري وي دغه علاج نشته اوس خو ځل خدمت فاونډیشن ته لزره 2015 لس روپے ورکم نو زدا حق لرم چیر ورتا زما لس روپے چرته ولا ګولی بل جواب برا کیو دا غوی د جواب چ کم دی ار سړی ته جواب دی دی غوی دا غواړم چې زمون نه سوک ته پوسو کی اوس هغه کس الک خدمت فاونډیشن خو ټول پیسې خپل لی ول خدمت فاونډیشن خو بدون کرپشن کو دون کو الک تا ول سور کړي نه فلار دی ول سور کړي نه خاندان کې دی ول چا سور کړي نه کړي کې دی ول چا سور کړي نه نو ته ولې یاره زب بس بیا دغه ځای کې خبره ختم شي ګرانو کتونکو دا نیتونه لک سمول په کار دی او د 400 خلکو ته زده خبره کوم د بار نه کوم ځکه چې زده 400 ما زده 400 د خدمت ذکر کوم زده د بار د پاکستان ذکر نه کوم څه کوي څه نه کوي ښه کار کوي خو زده دې ذکر پدې کوم چې مال هسپتال را کړی مال تعلیمي ادارې را کړی دي زده غریوان نیویشم زمال شل رضاکار په کاري مال یار وخرا کول شي ازمیخ پیو که خیر دی خو ضرور نه چې دوی تاله پیسې در کی یا بسترې در کی یا کټ در کی تا چې دې خټو نه روچت کی کنه نو دا ډیره غټه خبره ده تاله چې علاجو کې هسپتال ته رورې سیتا په سیمبولنس ده کی نو دا ګور دا خبره ځان ته ودول پکار دی بل خبره الله پاک په نیتونو پیسہ لیکي ما د خدمت کار چې کم دی د کلو را سره روان دی کار کوي دار سکی ما لزر 15000 2000 چاندا ورکړل نو زه پنیت پیسہ لکم ما د دې په سر باندې او بوج کې خود او پر وس په قیامت دا مال جواب دی دی ګور موږ مسلمانانو کلمه وایو د الله په کتاب کې موږ د ټوله خبرې دي نو موږ ولې بیا شکوک او شبات کو بس اړ ورکو نه نو تنخید تساجت دی دې سره لګ د خلکو سلامات شي دا ګور په ترکی کې زما د 400 ټیم لګیو موږ په هر کو موږ د خدمت ذکر نه کو خدا م کو ضرور چې زما د 400 خلک په ترکی کې لګیا دي او زلزلې کې کوم خلک گیر شوی دي یا په شام کې لګیا دي هغه روباسي نو دا الخدمت فاونډیشن سپانسر کړل دی په سټیکټونو پیسې ولګی دي الته کې لاړل او الته کې کوم دي بیا پاکستان حکومت دا خدمت فاونډیشن په لاس باندې خپل تقسیم کړو دا وړه خبره نه ده او چون کې موږ هم سوشل ورکو کوم په وړه سطح کوو الخدمت فاونډیشن په غټه سطح باندې کوي نو راځي چې دې ملاتړ جوړ شو او سیاسي سوچ لري کوره نظریه چې کومه ده مانن په یو سکول کې تغیر کو اغه نومو اقرار روزه تلت پال شیر پو
اغي کې حافظان جوړ شو اغي کې ارسو جوړ شو نو مې بار خلک دا وچې لري کې نظریه جوړيږي نو په قران کې څه نظریه ده دا الله د الله رسول خبرې دي نو چې ماته اسلامي خبرې خي نو په کار داره ما خصو بلار کول نه شي ما جماعت اسلامي او بلار کی خکاری ویز بستاین کوم خو خدمت فاونډیشن خود بل ځای روړی او زما په 400 کې لګی نو په کار دا چې زه مټه مضبوطه کوم زه ملاتړ جوړ شم چرته چې خدمت فاونډیشن والے درزی دوی دومره عزت ورکه دومره مینه ورکه دې سره دوی او سلی نور مچتیږي چیرې قام مونږ ته په کم نظر ګوري او اجتماعي سوچ کې تاسو نه لري کړی خو مال خو څه کړی په دې خوشاله شه زما په محله کې دوه درو لور کړی دی استاد مخلی ته درغلی ورته چې ټي وي مال به وټ راکه علي مدا بوجوړ در کوم نه راتو وای نو ګوره دې خبر نو بلاوتل وینم نن دا رضاکار پور چې کوم تاسو راغلی دی د 800 کې د اړې ډلې خلک شته دا ګوره د دې خلکو زړه یو ګټه نو زه ورته خراج تقسیم پېښ کوم غواړم کو تاسو په 2010 کې خدمت فاونډیشن یو یو 400 کې ورکړو اغه دا نن چیرته مخامخ لګیا دی نو دا مال را کړو په جماعت اسلامي یا په دې خلکو سره زمانه په زیاتې نیوه کې څوک نه کوي او په خدمت باندې زه څه نیوه کوم لکه زبر دی علی تاسو کوم چې وروره تا د سره ناجیز وکړه دله د حق ورنه کړل دی دوکو زه به بالکل د غریوان رانی سم او هو دا وای هو زم مال مقرر کړل علی خان څه ګلاس نیوه کا څه وینو وای نو ما یې ربن بسو وای سکوم کوم د سره کړنې دغه یو میډیا د لارې زمونږ आवाज دی دا به سره کو ان شاء الله ملاتړ به جوړیږي او د دې خبر نه بوزو ډیر ژوندم تیر کو لک پاتې راځي چې په خیر خیګړه کې د خدمت دغه رضاکارو په شانتي تیر کو مننه.